د محکمه جنگلات غړو په غیر قانوني توګه د دیار قیمتي لرګي د سمګل کولو کوشش ناکامه کړې ده. د چترال نه د لکون روپو د دیار قیمتي لرګي په ټرک کې سمګل کېدو. د ورډام چک پوسټ کې د محکمه جنگلات یو ایماندار غړي بیریئر مین شاهد خان په تکنیکی توګه دغه ټرک ونیولو. سمګلرانو شاهد خان ته د لسو لکو روپو رشوت ورکولو کوشش هم وکړو، خو ایماندار شاهد خان دغه پیشکش ټوکر وکړو او ټرک یې د لرګو سره د محکمه جنگلات چارواکو ته حواله کړو. شاهد خان وایي چې خپل ایمانداری به په هیڅ قیمت خرڅ نه کړم. هغوی ما ته 10 لاکھ روپۍ افر کړې وه، نو ما وایي چې زه خپل ایمان نه خرڅوم، خپل محکمې سره بې ایماني نه شم کولی، نه کرامي نه شم کولی. هغې دپاره ما هغه افر ټوکراو. د اوو ملزمانو په ضد د فارس آرډینیس 2002 لاندې مقدمه درج شوه او دغه ملزمان اوس جیل کې دي. شاهد خان ته په خپل ایمانداری باندې د کنزرویټر ملکن ډیویژن D4 چترال او پروینشل کوارډینیټر جلغوزا پروجیکټ د طرف نه توصیفي سرټیفیکیټ او 15,500 روپۍ نقد انعام ورکړل شو. د چترال ډیویژنل فارسټ افیسر سردار فرهاد وایي چې د مشکلاتو باوجود دوی به په هر قیمت جنگل بچ کوي. اگر اس طرح سارے لوگ کام کرنا شروع کریں گے تو مجھے یہ یقین ہے کہ چترال میں جو خاص کر ٹرانس باؤنڈری سمگلنگ ہے، جو کہ ضلع سے باہر سمگلنگ کرنے کی جو اٹیمپٹس ہیں، یقینی طور پر وہ زیرو ہو جائیں گی. اور جو سمگلر ہیں ان کو میری طرف سے یہ میسج ہے کہ آپ چترال کا رخ نہ کریں. چترال کے سٹاف بالکل الرٹ ہے، فارسٹ ڈپارٹمنٹ کسی صورت بھی آپ کو کسی قسم کی رعایت نہیں دے گا اور آپ کے خلاف ہم اس سے بھی سخت ایکشن کرتے رہیں گے. دیادونی وڈی چی شاہدان دینا مخ کی یو مزدہم نی ولی وا چی دا گیس سلنڈرو پا بانے دا دیار لرگی اڑل پا یو بل پیخا کی دا فارسٹ چک پوسٹ کی یو بل ٹرک ہم نی ولی شو اور دی دا خفیہ خانون ہم دا دیار لرگی برامت شل اس دا دو ٹرکونا او مزدہ دا محکمہ فارسٹ پا تخویل کی دا. گلامت فاروقی، آزاد ٹی وی، چترال. We'll be right back.